اسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ بیاست. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې پر یوټوب چینل باندې تاسو ځان کامیابه کړئ. ملګرو اکثره یوټیوبران تاسو وینئ چې هغه پر یوټوب باندې ډېر خوندور کامیابه او ډېر خوندور روان هغه ملګرو چې څومره هم سبسکرایبر او څومره ویوز لري هغومره هغه چینل څه د پیسې هم ترلاسه کوي. ملګرو هغه په څه طریقه د ځان کامیابه کولی شي او په څه طریقه د پیسې ترلاسه کولی شي. ملګرو هغه زه 3 طریقې تاسو ته درښیم چې هغه اکثره خلک استعمالوي، اکثره یوټیوبران، نو هغه هم کامیابي هم نشي لیدلی او هغه چینل که چیرې دی پرموټ هم کې یعنی مونیټایز هم کې نو ملګرو د هغه چینل څخه د پیسې نشي ګټلی. نو ملګرو تاسو چې کم مهنت هم کوئ هغه مهنت داسې مهنت وکړئ چې د همیشه دپاره تاسو ته په کار راشي. نو ملګرو اکثره خلک به تاسو لیدلي وي نوي یوټیوبران چې کم هم ټیم خلک ویډیو اپلوډ کړي دی په کمنټ کې سب پار سب لیکي. د سب پار سب کومه طریقه ده او د سب پار سب څه مطلب دی دا به زه تاسو ته دروښیم. ملګرو هغه یوه یوټیوبر ته وایي چې یعنې ته زما یوټوب چینل چې دی سبسکرایب کړه زه به ستا یوټوب چینل سبسکرایب کوم. ملګرو اکثره خلک په دا رقم چې کم یوټیوبر چې هم وي چې هر یوټیوبر وي په دا رقم یې خپل سبسکرایبر کمپلیټه کړي یا خپل واچ ټایم کمپلیټه کړي نو ملګرو دا یوټیوبر هیڅکله هم کامیابه کېدلی نشي. که ته هم یو کال خواري کښلي که 2 کاله خواري کښلي نو هیڅکله هم دا یوټیوبر چې دی کامیابي نشي حاصلولی. ملګرو هغه دا وجه ده چې کله هم زه د هغه یوټوب چینل سبسکرایب کوم هغه زما یوټوب چینل سبسکرایب کړي نو نه بیا دی زما ویډیو ګوري نه زه د ده ویډیو ګورم نو د ده یوټوب چې کوم سبسکرایبر دی هغه بالکل پیک دی. نو پیک مطلب دا دی چې د پیک کار سه او دغه کا 2 نمبر کار سه چې دی یوټوب بالکل هغه مونیټایز کوي نه کې چیرې مونیټایز هم کې د هغه پیمنټ به ډېر مشکل چې هغه د یوټوب څخه پیسې وګټي پیمنټ حاصل کړي. ملګرو دا سب پار سب چې کم دی دا د یوټوب پالیسي هم خلاف خبره ده چې کله هم دی یا چاته په کمنټ کې کوي یا چاته هغه وایي. نو ملګرو هغه تاسو ځان داسې کامیابه کړئ چې هغه باندې جنون سبسکرایبر تاسو راسي جنون ویورز تاسو ته راسي نو بیا که تاسو کال ولګېږي که میاشت ولګېږي ستاسو سبسکرایبر به جنون وي او تاسو به د هغه څخه پیسې ګټلی شئ. ملګرو هغه دومه طریقه دا ده اکثره ملګري دا سوچ کوي د پلی سټور څخه چې کم اپلیکیشنان هم دي اکثره خلک دا سوال کوي چې د پلی سټور څخه به زه اپلیکیشنان را ډاونلوډوم پر هغه به کار کوم هغه داسې سو دا داسې سو بیا به زه خپل چینل مونیټایز کوم. نو ملګرو د پلی سټور چې کم اپلیکیشنان دي زما په سوچ سره دا بالکل پالتو دي د هغه څخه به ډېر په مشکل سره تاسو چینل ګرو کوئ. ډېر ملګري دي هغه په واتساپ ګروپو کې یا په مسنجر ګروپو کې ویډیوګانې په زول خپل ټیم ضایع کوي نو بالکل ملګرو هغه باندې چینل نه مونیټایز کیږي نه په هغه باندې ګرو کیږي. ملګرو چینل چې کومه طریقه ده اهم امپورټنټ طریقه چې د هغه زه تاسو ته په دا ویډیو کې درښیم چې تاسو هغه استعمال کړئ نو ان شاء الله تاسو به چینل کامیابی هم حاصله کړئ تاسو به د چینل څخه پیسې هم وګټئ. ملګرو هغه کومه طریقه ده هغه دا طریقه ده چې کله هم تاسو یوټوب چینل سټارټوئ هغه ډېر په سوچ سمج سره تاسو سټارټ کړئ د هغه چې کومه کیټګري ده کم کونټنټ تاسو سلیکټ کوئ پر هغه کونټنټ باندې تاسو خوندورې ویډیوګانې جوړې کړئ. هغه کمې ویډیوګانې چې تاسو اپلوډ کوئ پر هغه باندې ښه ښایسته تمنیل لګوئ هغه ویډیوګانې 100% خوندورې داسې جوړوئ چې هغه خلک وګوري خلک یې خوښ کړي. یو داسې کونټنټ تاسې مه سلیکټ کوئ چې هغه د خلکو نفرت وي یا هغه خلک ګوري نه یا پر هغه باندې ویوز راځي نه. نو ملګرو تاسو یو داسې کونټنټ سلیکټ کړئ چې په هغه باندې خلک ستاسو ویډیو وګوري او تاسو ته لایک درکړي او تاسو ته ښایسته کمنټ درکړي. یو داسې کارکردګي پر یوټوب چینل باندې تاسو وکړئ نو ان شاء الله ستاسو چینل به لازمي ګرو کیږي هم لازمي به ستاسو پر چینل باندې سبسکرایبر هم راځي او لایک به هم راځي. نو ملګرو که څه هم ستاسو پر چینل باندې فلحال نه ویورز وي نه سبسکرایبر وي نو که تاسو ته د ورځې یو هم راځي هغه یو سبسکرایبر د سب پر سب 100 سبسکرایبرو سره هم تاسو ته بهتره دی. نو ملګرو تاسو هغه یو سبسکرایبر داسې وبولئ چې هغه ستاسو جینوین سبسکرایبر دی. که سب پر سب په طریقه باندې تاسو 100 سبسکرایبر هم جوړ کړئ دومره مه په خوشحالیږئ لکه څنګه چې تاسو ته خپله یو سبسکرایبر راشي. نو ملګرو چې خپله کم سبسکرایبر راشي هغه ستاسو جنین چې کم سبسکرایبر دی هغه ته ویل کېږي هغه ستاسو چې کومه ویډیو هم تاسو اپلوډوئ هغه ستاسو هغه ویډیو به ګوري. نو ملګرو دومه طریقه دا ده چې تاسو به یو ښه کونټنټ باندې ویډیو جوړوئ یو ښه کیټګري د اوله سره به تاسو سلیکټ کوئ که هغه ټیکنیکل وي که هغه سپیکر وي که هغه د گیم وي نو تاسو پر هغه باندې ښایسته ویډیو جوړه کړئ او پر هغه کونټنټ باندې ښایسته
خوندور ټیم ضایع کوي چې هغه ټیم څخه بیرته واپس تاسو پیسې وګټئ. نو ملګرو دغه طریقې د یوټوب چې کم سبسکرایبر دی کم دغه دی هغه تاسو په دا رقم باندې په اوریجنل او په جنون طریقه سره تاسو کمپلیټ کړئ. که 4000 واچ ټایم دی او که 1000 سبسکرایبر دی نو تاسو بیا د هغه څخه د وخت دپاره دغه هم اخیستلی سئ فایده. که چیرې نن تاسو هلته سب وکړئ، هلته د واتساپ په ګروپ وکړئ، هلته د مسنجر په ګروپ وکړئ، ملګرو د هسې په زول ټایم ضایع کول دي. تاسو پر خپل کونټنټ باندې ښه خوندورې ویډیوګانې جوړې کړئ، پر هغه باندې ښه خوندور تمنیل ولګوئ، ټیګ ډسکریپشن چې دی هغه ولګوئ، نو انشاءالله تاسو ته به کامیابي حاصله سي. کم خلک تاسو ته وایي په 3 ورځو کې به زه تاسو ته 1000 سبسکرایبر کمپلیټه کړم. که چیرې هغه تاسو ته 2000 هم کمپلیټه کړي بالکل به تاسو ته کمپلیټه کړي، لیکن که ستاسو کونټنټ زبردست نه وي او خوندور نه وي هغه تاسو ته د 1 روپۍ واره هم نه کوي، نه د هغه څخه تاسو د 1 روپۍ ګټه هم اخیستلی سئ. نو ملګرو دغه ویډیو د هغو کسانو دپاره ده چې کوم نوي یوټوبران دي یا پر یوټوب باندې نوی کار شروع کوي. نو ملګرو اول تاسو دا ویډیو وګورئ پوره تفصیل باندې، بیا تاسو پر یوټوب باندې ویډیو اپلوډ کړئ. ملګرو چې کوم نوي ویډیوګانې تاسو کوئ پر هغه زړې ویډیوګانې ګورئ چې په زړو ویډیوګانو کې تاسو کمې غلطیانې کړي هغه په نوي کې هغه غلطیانې مه کوئ. خپل د زړو ویډیوګانو څخه تاسو سبق زده کوئ، په نوي ویډیوګانو کې ملګرو تاسو هغه اپلای کوئ. نو ملګرو که دا طریقه چیرې تاسو استعمال کړئ نو انشاءالله لازمي به ستاسو سبسکرایبر او ویورز لازمي راځي، هغه هم په لنډ ټایم کې. نو ملګرو په نورو ویډیوګانو کې در سره ملاویږم. الله حافظ.